د ځلا نیوز سرچینې وایي چې د طالبانو حکومت لخوا په هلمند او کندهار کې د کوکنارو د کښت د له منځه وړلو پراخ کمپاین پیل شوی دی. د هلمند او کندهار څخه ځلا نیوز ته په رسیدلو ویډیوګانو او انځورونو کې ښکاري چې طالبان په کښتونو او محوطو کې ګرځي کله چې د کوکنارو کښت پیدا کړي نو له منځه یې وړي. په روان کمپاین کې د طالبانو لخوا یو شمېر د تریاکو کرکیلې موندل سوي او له منځه وړل سوي دي. د سرچینې د معلوماتو پر بنسټ د طالبانو غړي د خلکو کورونو، باغونو او محوطو ته هم د تریاکو د کښت د پلټنې لپاره ورځي. افغانستان د طالبانو د واکمنۍ څو میاشتې وروسته د طالبانو رهبر شیخ هیبت الله اخوند د یو فرمان په صادرولو سره په افغانستان کې د کوکنارو او چرسو په ګډون د ټولو نشهیي او مخدره موادو پر کرکیله بندیز ولګاوه چې د یاد فرمان د صادرېدو وروسته د کوکنارو په بیو کې د پام وړ لوړوالی راغلی چې اوس مهال د یوه کندهاري من تریاکو قیمت چې 4.5 کیلو کېږي تر 3 لکه افغانیو یا 4000 امریکایي ډالرو پورې رسیږي. یوې بلې سرچینې همدارنګه ځلا نیوز ته ویلي چې څه موده وړاندې د هلمند د موساکلا، زمینداور او نورو سیمو ولسي مشرانو د طالبانو د رهبر شیخ هیبت الله اخوند سره کتلي وو او ترې غوښتي وو چې دوی ته دې د کوکنارو د کرلو اجازه ورکړي. د سرچینې په خبره یادو مشرانو هیبت الله اخوند ته ویلي وو چې د دوی په سیمو کې وچکالي زیاته سوې ده. هلته د غنمو او نورو کښتونو حاصلات ګټه نه ورکوي ځکه باید د کوکنارو د کرلو اجازه ورکول سي. خو د هیبت الله اخوند لخوا ورته د کوکنارو د کرلو اجازه نه ده ورکول سوې.